نه د پدې ملکی دا ټول عدالت سره کی جج کو جرنل کو کی جرنل چې دی هغه د خلکو پر سروب شیږي او جج لاره ورکی دا زموږ په مخ کې اوس به خبر بندي سوال هر څه چې دی زموږ په مخ کې دا ټیم ښکاره دی یعنی د جج د جوډیشری د مفادات د خبرې پر ځای بیا هیڅ مشکل نشته بیا چې دی کم مراد ځان ته اخلي بیا چې دی په کم لیول باندې د ځان د احتساب طریقې کار وزه کوي یعنی زه به دا وایم په اټاروي عیني ترمیم کې چودري افتخار دا ګډ پارلیمنټ بلیک میل کوي یعنی هغه چودري افتخار چې دا ټول سیاسي ګوندونه د پر شا ولاړ ول د 12 مئی رنګه واقعه په کراچي کې وسوه لیکن چې کله دا پارلیمنټ دی بحال کوي د ده دپاره د دنیا مظاهرې و کیسې وسولې بیا خټک صاحب خو زما په خیال د اټاروي عیني ترمیم په هغه خاصو کسانو کې ولو چې دا لیک کې دی دا جوړېدی که زه غلط نه وم د دې باج پارلیمنټ د جوډیشري دپاره هم په اټاروي عیني ترمیم کې یو طریقه کار وزه کوي چودري افتخار د دې نوټس واخیست ټول پارلیمنټ انډایرکټ بلیکمیل کوي چې نه به زموږ به خپل طریقه کار که نن د پارلیمنټ د لارې دلته ججان ټاکل کېدلی نو دغه حالت به نن زموږ د سپریم کورټو د های کورټو نه والی دغسې فوج خو نو ځان ته خپله فارموله ده لویه سره جوړه کړې ده چې زما په نظام کې ته ګرځه د سپایي د را د پورې مداخلت نه شې کول پارلیمنټ د فوجي نظام متعلق پر یو سپایي باندې هم فیصله نه شي ورکولی د هغه متعلق هم یو قانون سازي نه شي کولی داسې په اټاروي عیني ترمیم د مخنیوي دپاره چې ګرد اټاروي عیني ترمیم یې بلیک میله کوي دا هر څه یې رکاول نو پارلیمنټریان یې په دې مجبوره کړل چې ده ته د جوډیشل کمیشن د لارې لاره ورکړه اول د دی په خپله ناست دی یعنی دا به څنګه کیږي چې 15 کسان په یو مسله کې سره شریک هم وي د خپل لڅو پټې ګرد سره ښکاره هم دی یو پر بل خلاف فیصلې ورکړي دا درننه پورې سوي دي دا درننه پورې سوي دي چې د دې ملک د دې ټولو مشکلاتو ذمهوار ریاست او د هغه ادارې او د هغه جرنیلان دي درننه پورې پر یو جرنیل فیصله راغلې یعنی یا پاکستان مات کوي دننه پورې چا پر حمود الرحمن کمیشن بیا پوښتلی دی دا عدالت سم دم پر دیارلس دی که پر 15 مئی باندې دا فیصله ده چې مشرف ته د درې کالو دپاره مزید اکسټینشن ورکړي او انتخابات یې سسپینډ کړل څوک پر دې خبره کولی شي یا د هغه مشرف د ده په دور کې چې کم څه وسول زه چې در ضیا پورې ځې نو یقینا ډېر ګډ جوړ چې دی زه خو دا وایم چې زموږ د ټول ملک هکه کوچني جوماتونه دي هکه لوی جوماتونه دي چې در څو نن نواز شریف وایي دا ګینګ آف فایو دی په دې ګینګ آف فایو کې چې دی دا یو محترم خو موره ده د دې خو هېڅ رول نشته او دا دومره نازولی دي دا ما درننه پورې نه دي لیدلي چې یو سړی په های کورټ کې دننه د های کورټ جج پرون 15 ورځې مخکې وایي چې د عمران خان پر وکالتنامه چې کوم وکیل پیښیږي او د داسې کوم الپیس سټیټمنټ دی په دې دستخط کې فرق دی دا دې ثابته کې راځي چې کلیر دی کې لیکن دا نه ثابتیږي او جج ورته ناست دی په های کورټ کې ورته ناست دی ګنټه بعد به راځي دوه ګنټې بعد او درننه پورې نه دی ورغلی یعنی دا د کم ځای انصاف دی خو بیرته د ګینګ آف فایو کې چې دی دا یو خو موره ده لکه د 71 دا مسله چې پیښه شوه د سیاستدارانو په مخ کې د پبلیک په مخ کې ذمهوار یې بټو لیکن وشاته خو دنیا په خبره ده د ولی خان خبرې زموږ په مخ کې دي او د دوی د هغه ټیم وزیر قانون چش منیر و که چش نمیدی د هغه خبرې په کتابو کې رالل چې موږ یې په د 50 په دایي کې لاهور وغوښتله چې باید د دې بنګالیانو ځان خلاصو ولی خان متعلق وګرځه دا ویل کېږي دا حامد میر خبره ده چې ولی خان وزه چې را روان شوم سکندر مرزا چې دا ګپه ماته وکړله چې په دې کې زموږ کومه ما ته پاګلې لیونی ولزه چې ناوتم در راپسې زه اخیستل د شاده خوا یعنی دا خو د 50 او د 60 د هغې منصوبې ولې چې ریاست په مخه اخیستې ولې او چې دا پیښه وسوله ذمهوار یې څوک وټاکي اولبټو دی نن هم فوج او عدلیه د خپلو مفاداتو دپاره دا محترم یې موره کړی دی نوم د ده دی بیزتی په درسی وکار په ده د پولیټیکل لیډرشپ ور ختموي د سیاست څخه بیزاری ته د ده په ذریعه خلک رسي لیکن خو نثار دی ثاقب دی فیض دی باجوه دی دا خو ټولې دنیا ته معلومه دی زما په خپله دا یو فکر دی چې در څو پورې د دې ګډ جوړ خلاف
یو منظم سیاسی کار و نسی دا ملک پر سی ټریک نسی راتللی نه موږ اوستلی سو نه موږ کولی زه خپله یو مثال درکوم دا دی نه چې زه د بل چا ډېر شیان چې ته د بله ګایژې نو یو رنګ وي چې ته یې خپله ووینې هغه بل رنګ وي په 2002 کې زموږ پر پلار باندې د بغاوت مقدمه درج شوه په چمن کې دا د دوی مشهوره 124 د کچیش دفه ده دا ولګېده په 2004 کې چې دی لالا گرفتاره چې گرفتاره سو احتجاج وسو په هغه شپه لالا کرایم برانچ ته راوړئ پر 2004 په دایه شپه باندې واقعه وسوه د پولیسو زموږ د خلکو سره جړپ وسو درې کسان زموږ شهیدان شول یو پکې د پولیس والا په شهادت ورسېدی په دې جړپ کې درې زموږ خپل سکه ځان په شهادت ورسېد اف آی آر هم او زه به تاسو ته اوس خو اسات تېر سوی دی اکیس هر څه ختم شوي دي زه خپله په دا ورځ په صادق شهید ګرون کې د فوټبال میچ و د افغان کلب و د بلوچ کلب و که د چا میچ و زه خپله په دا میچ کې ناست وم هغه ټیم زموږ د مجدر مرکزي جوینټ سیکرټري رشید ناصر هم ناست و دا حال رالی چې دا واقعه وسول الله گرفتاره سو ته په کوټه کې مال زه درځم نو زه چې ورغلم دا ټولې واقعې شوې دغه اف آی آر هم پر ما کارډ شو پر ما زما پر ورور کارډ شو چې دا واقعه دوی کړې ده په 2004 کې د لالا گرفتاری وسوه دا کیس روان په 2009 کې لالا بری شو اسلام آباد های کورټ کوم کاسی جج و انور کاسی چې اوس ریټایر شو دا د پشین سیشن جج د بری کې په 2010 کې لالا په شهادت ورسېدی په 2013 کې زموږ کیس شروع شو زما د ورور کیس شروع شو په 16 کې د 8 اگست واقعه وسوه اسکر خان پکې ولاړی په 20 کې د اسد خان واقعې پسې وسوله چې هغه اسو پکې شهید شو په 2000 دا اوس په 13 نومبر باندې دا تیر کال په 22 کې پر 13 دی که پر 7 اکتوبر دی که پر 8 اکتوبر موږ بریان شول یعنی تاسو سوچ وکړئ د دې بریت څخه مخکې هلته خو ټول د جوډیشل کمپلیکس د چمن عمله شناخته خلک د چمن خلک دي ګرد حال احوال موږ ته پورې رارسئ یوه هفته مسلسل د دې ریاستي ادارې دا جج یې دونه تنګ کړي چې آخر هغه په کور کې ملاقات پر بند کړي جج یې هم شناخته سړی دی زموږ د وطن سړی دی مناسب به نه وي خدای نخواسته نور نقصان به ور ورسېږي چې جج فیصله وکړه نن یې فیصله وکړه زه ولاړلم د فیصلې بعد په چمن جوډیشل کمپلیکس کې پریس کانفرنس وکړي چې یو ویشت کاله موږ در دې تکلیف تیر شو په دې کې درې شهادتونه وسول لالا پکې شهید شو اسکر خان پکې شهید شو اسد خان پکې شهید شو یو ویشت کاله بعد موږ بریان شول اوس زه بالفرض دا خپل مداوه د چا سره وکړم زموږ دا دومره وخت ضایع شو موږ ملک غدار اسول وطن دښمن اسول یعنی در دې ټولو کربوش دا شخصا خاندان په کومه طریقه تېر سوی دي نو دا خو موږ ته معلومه دی درېیمه ورځ هغه جج ترانسفر کوي اوس دلته دا ویل کېږي چې زموږ په های کورټ کې بیا ډېر ښه خلک ناست دي اوس د های کورټ دې ججانو ته لږ سټینډ وي پر دې باندې نو دا سیشن جج څوک ترانسفروي دا سیشن جج چې دی دا های کورټ ترانسفروي ولې ترانسفروي یعنی مقصد مې دا دی چې دا ګډ جوړ د جوډیشري او د عدالت د ریاست کم دی د دې په خلاف باید موږ خپل آواز پورته کړو یعنی دا عجبه ملک دی عجبه طریقه کار دی دا ټیم په دې ملک د دهشتګردۍ خبره کیږي اوس د دې دهشتګردۍ خلاف ټول کمپرس ګوندونه تقریبا ټول پر یو پیش دي ټول دې ته بد ورد وایي ټول د دې په خلاف په شهادتو رسېدلي په هر دماکه کې زه به دا نه وایم چې د عوامي نیشنل پارټي ټاپ ټو باټم اوله دماکه زما خیال په 2000 کې والا پر خټک صاحب پر ایمل خان باندې په 400 کې وسوه که زه غلط نه وم خټک صاحب هغه 2008 کې وسوله بیا د دې دهشتګردۍ په خلاف زما معلومات دا دي چې خټک صاحب میا صاحب زاهد خان چې دی د فضل الله سره په سوات کې مذاکرات کول د دوی و شاته خودکشي ولاړو د خودکش په معول کې د فضل الله دی کده سوپی ماما د سره مذاکرات وسول د هغې په مدرسو کې نو زه خو یې هلته راباسم دا عجبه کار دی د دهشتګرد ټارګېټ هم کمپرست قوتونه دي او د ریاست ټارګېټ هم کمپرست ګوندونه دي دا د ریاستو د دې ګډ جوړ دی دی چې دا طریقه د تا سره ونه کړي نو دی خو ځان سپینولی دا اوس چې کومه پېښه وسوله یعنی عمران خان عام خاص وایي اوپن وایي دی نه په شرمیږي نه په ویریږي مخامخ دا خبره کوي
چې دا 15,000 کسانو ټول ملیټنټس دا هم وای نو دا به لازمی موږ د سبه پښتونخوا کې آبادول او هغه مخامخ چې راځي مسله راځي او د دې دپاره د سبه پښتونخوا یو سټیک هولډر نه پوښتل کیږي ان ډی ام مه پوښته ان پی مه پوښته پښتونخوا مه پوښته بل کومپرس ګوند مه پوښته ملا خو وپوښته د هغه ځای د پارلیمنټ بل څوک وپوښته دا مذاکرات فیزو سیف کوي د دوی د لارې کیږي نو ګورئ دا که په بلوچستان نن حالات کې وګورئ پرون په اسمبلی کې موږ پر دې خبره وکړه دا خبره اوس زموږ د یو چا د خوا چې که چیرې دلته یو څوک دهشتګردي کوي بیاتی مزمت نه کوي خصوصا بلوس مزاحمتکارو په حواله یې وکړه نو دې دا بلوس مزاحمتکار در دا سټیج یې چا ورسوي یعنی تا د نواب نوروز سره پر قرآن خبره وکړه تا د غره سره شوک کوي درېمه ورځ تا پانسي کوي دغسې راواخه په سیونټي کې چې دا پیښه سوې ده چې بیا پر بلوس وطن اپریشن سوی دي بیا نو راځه راځه که زه دا خبره وکړم که په دې بلوس وطن کې در ټولو زیات اسټبلیشمنټ ته نږدې سړی و دا نواب اکبر خان بوکټی و دا د سردار عطاالله خان په مقابله کې هم نږدې سړی و دا د نواب خیربخش خو نو ګس سره دوی وایي چې هغه خو ګس پاکستان نه مني خو د یو جلا سوچ او فکر مالک دا د غوث بخش بزنجو هم نږدې سړی و یعنی تا هغه هم نه کوي معاف دا د نن چې کوم حالات دي نو دا خو دنیا ته پته ده دنیا په دې خبره ده تا چې په کومه بربنډه طریقه په کومه ظلم او په کوم بربریت باندې نواب صاحب په شهادت ورسئ نو څه به کوي ګورئ په دې وطن کې به ډاکټر مالک کوشش کوي سردار اختر جان به کوشش کوي چې هر څه چې وي موږ یې په یو پرامنه طریقه بدلول غواړو هر څه چې وي موږ یې د ووټ د لارې بدلول غواړو که دا غلط جمهوریت دی که دا بربند جمهوریت دی که دا سپک جمهوریت دی خو موږ په دې کې کوشش کوو خو ته کوشش کوي ریاست کوشش کوي ریاستي ادارې کوشش کوي چې تا هغه ځای ته ورسئ چې سهار د دې وطن د سپین ږیري سره تر تور ږیري پورې ټول پر دې ځای ودرېږي چې نور زموږ تګ نه کیږي دا خو پری پلین د هر څه روان دي زه دا خبره کوم که چیرې موږ کوشش په ګډه سره وکړو خپلې خبرې خپل معمولات خپل درمیان مشکلات خپل په ځای دي د دې دوو ګډ جوړ په ضد چې تر څو پورې په دې ملک په یو منظمه طریقه آواز نه وي پورته سوی دا د جوډیشري او د جرنیلانو چې کوم ګډ جوړ دي نه دا پارلیمنټ کار ته هیله کوي تاسو راواخلئ تاسو یې وګورئ دوی دې وکړي دا جج دی په ټول عمر باندې یو جرنیل څو موټو نوټس دی خبرې واخلي حتی کې چې فیصله پر راغله نو بیا چې هغه فیصله کولی شول د مشرف په خلاف چې کوم څه وسول دی درنه پورې دا ویلی شي چې پر دې باندې انټرنیشنلي هغه د دوی چې قانون ورته وایي چې د هغه مطابق دې پلانې جرنل راوغوښتل چې دا دی نشي کولی داسې د نن ورځې پورې د یو جج متعلق تاسو یو فیصله لیدلې ده دا د نن پورې نسوي پرویز الهي او نکري چې دي په ایډیو یې راوځي داسې نو چې اوس دا خبره وکړم چې د چو د افتخار په ډرامو موږ لګیا خو د کوټ څه دي موږ یې پیژن ګرد وطن یې پیژن چې په کومه طریقه د دې وطن دغه های کورټ ته نقصان ورساوي دې جوډي سیستم ته نقصان ورساوي زه چې در سره پورې ځې نو چې در څو موږ په دې یو منظمه طریقه باندې د دې په خلاف وکلا برادري ټول سیول سوسایټي ټول قومي جماعتونه سره ونه درېږي تاسو ډېر مثال آر سړی د جج او د جرنیل د لارې متاثره سوی دي دا که په پاکستان کې پیپلز پارټي ده دا که نون لیگ دی بیا نو راځه راځه چې ما او در تا پورې رارسېږي که جرنیل لرګۍ ورسره کړی دي جج فیصله ورکړې ده د بوټو فیصله زموږ په مخ کې ده د پیپلز پارټي اعلی زموږ په مخ کې دي د نن د نون لیگ معامله زموږ په مخ کې دي د ټول کمپرس سیاست ټول تریکونه زموږ په مخ کې دي نو چې در څو د دې دوو دا ګډ جوړ موږ هایلایټ نه کړو بربنډ یې نه کړو ښکاره یې نه کړو او دنیا ته یې ورثابت نه کړو چې دا هر څه چې دلته روان دي دا د دوی دوو په ګډ جوړ روان دي موږ صحیح ټریک ته په صحیح طریقه نه د پارلیمنټ د لارې نه د ډیموکراسۍ د لارې خپل صدر سره کولی شو زه په دې څو الفاظو یو وار بیا لطیف لالا ته د زړه له تله خراج عقیدت پېښوم او د انډیم د ټول قیادت شکریا ادا